اوس د دې پروګرام چې کوم چیف ګیسټ ته او زمونږ د کپلای سی او سی جناب مولانا وحید الله قریشی صاحب ته دعوت ورکم تاسو دا غی درون استقبال وکړئ جناب مولانا وحید الله قریشی صاحب الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم التاجر الصدوق الامين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين طول نمخ سے اول اول انفرادی اور اجتماعی دونوں پہ حیثیت سے مش اللہ جل جلالہ پہ بارگاہ سے شکر کہو چھ خدائے رب العالمین مشتا دے ڈیر لوئے نعمتوں نہ مش باندھے مش ٹولو باندھے فضل کڑا دا اور اللہ جل جلالہ چھ فضل انسان سرا اور بندہ سرا نہیں نو انسان اور بندہ پخپلا اچھا نہ دا اور نن کا چ قسم انسان ای ل چ قسم ادارہ ای اگر کنن یو کامیابی تر رسیدل دا نو ما ذاتی نظریہ اور ما ذاتی فکر اور ذاتی گمان دغه دا چې دې چې ټولو نغټ چې کم واستا ل ذریعہ دا هغه دی الله جل جلاله فضل دا اور اسباب درجے چھے بے انسان محنت دا انسان کوشش دا انسان یو فکر دا یو سوچ دا دینا بعد ز خپل جان لطرفا ادارے لطرفا کمپنی لطرفا اور چمر سر چور ملگری کار کوی دی ٹولو ملگرو لطرفا تا سو ٹولو تا مجا ویلکم کو خوش آمدید وایو اور پپشتو چی وائی چی پخیر راغ لے نو تاسو ٹولو وقت باسل اور دلتا رات لگ مجا پارا دے ڈیر اعزاز خبر دا اور دے پارا الفاظ نستا انداز نستا گفتگو نستا چی مجا تاسو تا تشکر پیش کو اور شکریہ پیش کو دینا بعد دو موضوعاتو بندز خبر کم یو موضوع چنن کم ورج اور کم تاریخ چھ مرا جمسلیو اغا دے 14 اگست ورج دا اور 14 اگست ورج یو عالمی سطح باندھے ریکارڈ دا اور دے دے 14 اگست تاریخ تقریباً 75 سال 75 ایئر مکمل سل الحمدللہ چھ خبر ادا سی دی چھ آغا پاکستان اور دی وطن عزیز بارے چھ دی اعزاز متعلقہ ز قوم بیغن آبادا دی کمپنی متعلقہ چھ خبر قوم پاکستان پدے دنیا چھ واحد یو دا سے ملک دا چھ آغا دا ٹیم چھ اغی قانون اور اغی آئین مکمل اسلامی دا دنیا دے ٹولو ملکو سرا یو لفظ اور یو ٹکا استعمالی جی چھ عوامی جمہوریہ اور واحد دے اسلامی اور غیر اسلامی دوڑا ملکو فہرست چھ پاکستان تدا اعزاز اور خصوصیت حاصل دا چھ دے ہر ٹکی سرا لفظ راجی اسلامی جمہوریہ پاکستان یو اعزاز دا بلا خبر دادا چھے سن 1924 چھے دنیا سرا دا دستخط اسلل خلافت عثمانیہ چھے کلا مات دلا اور دستخطونا کے دل چھے مجھا بدے نبادا پا دنیا چھے اسلام بنام بندے چھے رخیتا بنا آبادو اسلام بنام بندے با تحریک نہ چلو نو 1924 چھے دستخط اسلل اور 1947 چھے پاکستان پہ اسلام نام باندے وجود چرا لے
دا د دوم غټ اعزاز خبره د پاکستان پر پاره ده چې صرف 23 کالا جدوجہد اور محنت نتیجے چې د مشرقی حصے چې پاکستان غوندې یو اسلامی ملک رالې. دریم خبر ادا ده چې کله څو وخت چچنیا اور لیبیا اور بدغی ملکو باندھے بمباری لگیا ہوا اور حالات خراب ہو نو عالمی رہنماؤ یو میٹنگ اور یو کانفرنس کڑا ہو نو اگے چھ دے چچنیا صدر یوا دا سے تاریخی خبر اکڑے دا چھ آغا نن ہم دے ہر سڑی زڑ باندھے اثر کوی التا مختلف وجوہات پیش لل چھ دو ملکو باندھے بمباری ولے وسلا چاویلا چھ مجھا اتحاد نستا مجھا اسلامی قوانین نستا مجھا معیشت نستا مجھا دفاع نستا مجھا دا نستا نو چچنیا صدر دا خبر اوکڑا ویلا ز دا وایا نور اسباب بڈیری خو غٹ یو سبب دا ہم دا چنن چیچنی یا لیبیا په دغو ملکو باندې کا بمباری لگیا د کنا نو دې غټه وجه یو دا ده چې دغو سرحداتو سره پاکستان نسته چې دغو سرحداتو سره پاکستان نسته اګه دغو سرحداتو سره پاکستان وو به بچا دورا په دغ نظر باندې بچا دغو ملکو ته نو کتلی. اور چلرم خبره چکلا اسرائیل پہ فلسطین باندھے حملے کولے اور نن ہم ظلم لے گیا دا لیکن چکلا دا د تاسو اور د مجھا پاکستان ایٹمی ملک جوڑس لے نو التا د فلسطین کراچی جوان شجے بوڑھا د اسرائیلی فوجیان اتدا ورتیلا چ خبردار کنن نباد تاسو مشتا پدخ نظر اور پترخ نظر کا تل ہے نن نباد مجھا ایٹمی طاقت ہو اور انشاءاللہ دا ٹیم ہم پورا اسلامی دنیا چے دے ٹول اسلامی ممالک کو قیادت اور رہنمائی پاکستان سر ادا اور پمخ با انشاءاللہ پاکستان سر ای اور مجھا دعا دا چے خدا جل جلالہ دے دا وطن تا تا قیامت مزید ترقی آبادی اور خوشحالی ور نصیب کی. دین آبادا چھ خبر دا سی دی چھ اگے باندھے احتساب پکار دا احتساب دے انفرادی اور اجتماعی اور ادارتی ہر حوالے سرا پکار دا لیکن کار ہمیشہ دخپل استطاعت اور دخپل وسط مطابق کیجی زکا یو فرد یو پبلک یو رعایا یا نزب خپل استطاعت اور خپل ذمہ داری متعلقہ چھ کم ما ذمہ داری دی آب از پورا کم چھ ادارو متعلقہ دی لا اجتماعی نظام متعلقہ دی آ اغو ذمہ دی اغا کہ نو بیا ہم اغا جواب دے دی کنے کہ بیا اغا جواب دے دی انفرادی حوالے سرا پاکستان دیو سرحداتو نام ندا پنجاب گلگت کشمیر خیبر پختونخوا صوبہ سندھ بلوچستان یہ دو صوبو نام پاکستان نہ دا پاکستان یو سوچ یو فکر یو نظریہ اور کیا بیا پچھے بن کا نو ٹولو نظام و مشترکہ جملہ چھے کم پیغام دا پاکستان دا اگر قرآن و سنت والنظام دا مجھا انفرادی زندگی نہ وابستہ خلق یو مجھا سرا ریاست ذمہ داری گانے دو رغٹ لوئے نستا دی لیکن چکل مجھا انفرادی زندگی نوابستا یو نو بیا مجھا تا چکم مجھ باندے لاگو دا اگا مجھتا پکار دا چھ اگا پورا کو. پاکستان ما شخصیت نام دا پاکستان دے تاسو شخصیت اور تاسو طریقہ کار نام دا پاکستان دے جے چور دل تا 23 کروڑ تقریباً آبادی دا اگا دے ہر سڑی نام پاکستان دا پاکستان نیشنلٹی نن ہر سڑی سر دا ہر سڑی سر شناختی کارڈ دا نو دلتا چکم سڑا چ قسم کار کے چ قسم عمل کے اگا دا نو ویل کے دا اسی چی فلاں بن فلاں دا کار اکڑل ہے باہر ملک چی تاسو چ قسم
کار وکو لدلته وکو میډیا هر ځای ده نو وای چې پاکستانیانو داسې وکړو پاکستانیانو داسې وکړو نو موږ ته پکار ده چې به حیثیت قوم موږ ته مخ ته لاړ شو موږ خپل انفرادي زندګیانې د قول او فعل چې کوم تضاد ده دا ختم کو معاملات صحیح کو اور مخ ته لاړ شو اور دین آبادا یاد وساتو خبر کون والخلق ہمیشہ شڈیری مقررین شڈیری اور کلامون پیش کون وال شڈیری لیکن پدے باندھے خبرہ کاملہ اور مکملہ نکیری چمجا دا اوایو چیارا ڈیر اکشل خبری اسلے ڈیر اکشل بیانونا اور القابات اور کلامون پیش لے خبر خون معاشرے چے التا پیدا کیجی چے کل دا خبرے اور دا کلامونا اور دا ٹول نصیحتونا دے ہر سڑی عملی زندگی حصہ جوڑا چے اور چے چورو پورے دا ٹول خبرے دے صرف دغے ایوی زبے باندے اولاڑی اور دا سر وشتانوں دا پشے نکانو پورے نراجی اگو پورے مجھے معاشرہ مخت نصیت لے اور دی پاکستان دے مختہ بونجونو پر دیر پلیٹ فارم دی چگو بندے کار کون کا پکار دا اور دیر ضروری دا نوزر چھ خبری با پا معیشت بندے ہوکا معیشت دے ہر ملک ہر ادارے اور دے ہر سڑی معاملاتو چھے دا سے حیثیت لری چھے چرنگا دے انسان جسم چھے دو الاملا الاملا والاڈو کا ہے چھے اردو چھے دیتا ہوئی ریڈ کی ہڈی چھے دا ملا سڑی والا کمزور اسی ملا اڈو کی کمزوری سی اور چھے نستے دا ادرے دا اشورے دا نسی گوائے نو دا انسان جسمانی طور باندے دفاعی طور باندے دیر زیاد ڈیمج سی نقصان ہو رسی جی نو دا غصے معیشت دے ہر شعبے کاغا دینی شعبہ دا کا دنیاوی شعبہ دا کا سیاسی شعبہ دا کا تعلیمی شعبہ دا چھے چھے قسم دنیا چھے شعبے دی کاغا دفاع دا چھے اگا معیشت کمزور رہی نو اگا قوم دیر ٹیٹ رہی سی روس دنیا چھے یو غٹ نام ہو امریکہ نامخ چھے یو سپر پاور دنیا ورطویلہ نو روس پدے باندے نسل ختم چھے دس را دفاع کمزور ہے ہو روس پدے باندے ختم سلا ہے چھے دفاع مضبوط ہو معیشت کمزور ہے سلا ہے نن ما پاکستان کا دفاع دیر تکڑا سی دیر مضبوط سی لیکن کا ورسرا دے خلق و دے عوام و معیشت کمزور ہے نو بیا دے اجتماعی طور پاندے مجھا ٹولو کمزوری دے مجھا اکانومی با بہتر کہو اور چکم پاکستانی خپلا کرنسی و خپلا کم روپے دا آج چورو پوری مجھا مختنی بوتلے پاکستان دے معاشی اور معاشرے اعتبار سرا مختکل نسوت لے دا خبر خوصلہ اجتماعی حوالے سرا ورسرا دا غصے چی چورا ملگری دلتا ناس دی اور چی چورا ملگری بدین آبادا ریکارڈنگ چے اروی نو اجتماعی پیغام حوالے سروائیں چی دا غصے ہر سڑی تا پکار دا چی ہر سڑا دے خپل معیشت تا توجہ ورکی خپل معیشت چی مضبوطی نو انسان سرا وابستا چی چورا ذمہ داری گانے دی یادو ساتے چھے ہر سڑی باندے اول اول دی خپل جان کفالت دا دا ذمہ داری چھے شامل دا اور شری مسئلہ دا دا چھے کل انسان بالغ سی نبولغت نبادا دی سڑی چھے کم والدین دی کم کفل دی کم دوالا خرچہ چھے گئے شری اعتبار سرا اغو ذمہ داری ختم سی ولی چھے دا بالغ سلائے دا دا خدا طاقت اقوت ورکڑ لائے اس دے تا پکار دا چی خپلا دی معیشت پر اوزی اور اول اول دی خپل جان ذمہ داری خپل جان پر دی گٹا ہو کی دی نبادا دی دو والدین دو فیملی دو بچی اور بیا بنیادی طور باندے ہر سڑی باندے دو قسم خرچے ضروری دی یو دی روزمرہ خرچے دی مہانہ خرچے ہفتوار خرچے او یو دی مستقبل خرچے مستقبل چھے دے کڑا چھو شادیانے دی کڑا چھو تا بزنس دا کڑا چھو تا ہائر ایجوکیشن دا کڑا چھو پارا ولٹوور دا کڑا چھو پارا اکشولی کورونا دی کڑا چھو پارا اکشولی گاڑی دی اور دے مروزانہ چھے کم روز مر خرچہ دا چھے کلا انسان یو جی تا بل جی تا جی
دا خرچا د جیب خرچا د بلانو خرچا او د نه علاوه د ملمنو خرچا او د روټین چې چورا خرچی دی دا انسان سره وابسته دی. موږ کمپنی چې کوم پلیټ فارم دا دی پلیټ فارم چې هر سړی چې خپل روز مره چې چورا اخراجات دی هغه انتهایی احسن انداز باندې او پکشلی انداز باندې پورا کولای سی. اور بل چې څنګه ملګرو خبره وکړله چې موږ کمپنی صرف تاسو ته روزګار نه درکوي، روزگار سره داسې یو سرویس تاسو ته درکوي چې هغه سرویس له وجې تاسو د کمپنۍ نه علاوه دنیا چې بل کار کولای سو. داسې شای له داسې کاروبار چې تاسو نه بن کوي چې تاسو وخت به چې بند سي تاسو ورکران له تاسو عمله له تاسو سټاف هغه به چې بند سي او تاسو دې نه علاوه دنیا چې بل کار له حرکت له تحریک نه سو چلولای. دا داسې یو پلیټ فارم تاسو ته درکړلای چې دې چې انویسټ نه باده سرمایه کاری نه باده دې سره چلیدن نه باده تاسو دنیا چې هر قسم کار کولای سئ. اور دومره خبر دا ده چې تاسو ته د وخت بچت درکړلای ټولو نه غټ، اور هغې نه باده تاسو د دې موژه کاروبار اور د پاکستان چې چوره کاروبارونه دي د هر کاروبار سره دا چیلنج سره تاسو ته وایو چې موږ کاروبار تاسو موازنه وکړو. په دې ټیم چې چوره پاکستان چې کاروبار روان ده هغه 1.5 نه 2% چې روان ده کله دې نه گزارای سي کله پورته لاړ سي. ولې چې موږ دا ټیم پاکستان چې سیاسي حوالې سره ډېر غټ عدمي استحکام ده، یو حکومت مضبوط نه ده، ادارې مضبوطې نه دي، نور ډېر اسباب دي. نو کاروبار چې کوم شره ده هغه 2% پورې ده، زیات نظر چې کوم غټ کاروباریان دي ابه ته ووایه 2.5% 3% باندې. نو الحمدلله ټایملس کمپنۍ د هر سړی ته سٹارٹ نه چې کوم ماهانه پکیرۍ صورت چې کوم پرسنټیج ملاویږي آ 4.5 نه 5% پورې منافع ده. اور صرف دغه کارګرګي نه ده، ورسره تاسو ته ازادي هم ده چې څه قسم کار کولای سئ. نو دې حوالے سره زه تاسو ټولو ملګرو په خدمت چې د دې شي پیشکش هم کم اور دعوت هم در کم اور شکریہ اور تشکر هم کو چې تاسو راغلو اور ټیم مو وباسلای اور د دې پروګرام ته تاسو ډیر خوشلای اور درن ماحول مو ورکړلای. او ما په خیال داسې څه خبره لکه موضوع باقی نه ده، ولې چې ټولو علماو ټولو مشرانو په کښلي انداز باندې ډېرې خبرې وکړلې او د ټول پروګرام او تفصیلاتو نه متعلقه چې څه قسم چا خبرې سوالی اعتراض چې نو انشاءالله موږ پروګرام نه بعد هم 5 بجې پورې اور سبا نه بیا روټین چې 9 نه 5 پورې موږ یو ترتیب ده هغې چې دلته ملګري چې نیږي دفتر چې نو ټولو ملګري دې حوالے سره تفصیلات هم اخیستای سي. نو زه یو وری بیا تاسو خدمت سے شکرانه پیش کم، خراج تحسین پیش کم چې تاسو تشریف راوړای اور دې پروگرام موږ ول تاسو درون کړای.